نو صحیح حدیث کې راغلی امام ترمذی حدیث نقل کړی دی نبی صلی الله علیه وسلم او فرمایلی دی وی دعا د یونس علیہ الصلات والسلام دی باندې چې کله سړی دعا وغواړي دعوتو ذنونی اذا دعا وهو في بطن الحوت یونس علیہ الصلات والسلام دغه دعا چې کله هغه وختلی وه او حال دار چې هغه د مئی په خیټه کې و او دا یې ویلي چې لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین دا دعا دا څوک غواړي نو فإنه لم يدع بها رجل مسلم في شيء قط الا استجاب الله له یو مسلمان سړی دا دعا نه غواړي مگر کلم چې دا دعا وغواړي نو الله رب العالمین به د هغه دپاره دعا قبلوي لہذا یو سړی هغه خپل حاجت پوره کول غواړي دعا غواړي نو په دعا کې دې دا الفاظ الله ته په وسیله کې پیش کړي لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین دا د نبی وینا ده یو مسلمان سړی هر شی چې هغه ته پیش شي هر مشکل هغه ته پیش شي هر یو ضرورت هغه ته پیش شي او دا یې وغوښتله دا د نبی وینا ده الا استجاب الله له مگر الله به د هغه دپاره دا دعا قبلوي